ها هغه ډیر آسان دی بس صرف او صرف چې کوم دی اول تاسو کمپیوټر کې یو USB ورکې تاسو چې هغه د 2 GB نه زیاتې یا د 2 GB برابرې بیا دا غي نه پس چې کوم تاسو ته مو چې کوم ځای کې تاسو سره د ISO فایل پروت دی کنه لکه اوس ما سره ISO فایل په دې E ډرایو کې پروت دی او دا ISO فایل وینډوز 8.1 وګوره دلته دا وینډوز 8.1 ISO فایل دی نو په دې رائټ کلیک کا او دې ځکه اوپن وذ ته وتا سورشه چې کلم دی اوپن وذ تراشي نو پای کې تاسو سره دی وینډوز ایکسپلورر په دې باندې وکلیک کړئ سینا او دا غنه پس وګوره دا ټول فایلز چې کوم دی هغه انتخاب کا سوای د دې ویډیو نه ځکه دا لک اسی بیسه سپیس نسی د ویډیو نه تیر شي بل تاسو ته مو وی چې دا سیریل کی ځان سره یاد وساتئ ځان سره ولیکئ لکه وګوره دا FHQNR دا XYXYC دا 8 PMHT ډیر کسانی دی ماینس وخی دا ماینس سره سره نشته دی ماینس مو وخی تاسو ښه نو FHQNR XYXYC 8 PMHT TV4PH DRQ3 دا سیریل کی تاسو په دې فایل کې پرته ده یا چې کلم تاسو وینډوز 8.1 انسټالوي ک ډیسک نه انسټالوي کنه نو ډیسک کو ډایرکټ ډیسک ورواته او ډایرکټ انسټالیشن شروع کا خو د USB دلار نه خو به دا طریقه خامخا کوي نو په ډیسک کم کاور چې کم دي داغه شاته دا سیریل کی ور کړی نو چې کلم تاسو کوي نو دا ټول انتخاب کا سوای د دینه نو کنټرول د کیبورډ نو نیسا او دا یو فایل مې انتخاب وباس بیا دا نه پس سوکا دا فایل کاپی کا او د کاپی نه پس چې کم دی چې کم ځای کې تاسو USB دا او مل تلار شو پیسټ کا آسان چې کله برابر شي بل کمپیوټر کې ورکا F12 وخه ک ډیل وی سونی وی HP کمپیوټر ډیل F12 وخه او کنوري نو F9 وخه بیا سلیکټ USB سټوریج ډیوایس ته چې کله هغه انتخاب کې نو تاسو وګورئ دا کسه انسټالیشن د سره شروع شي او هغه انسټالیشن چې کم دی ډیر په اسانه سره تاسو کولای شئ سټپ بای سټپ تاسو ته موقع بس هغه سټپ برابر کې تاسو انسټالیشن در اوس چې کله انسټالیشن وشي when you do installation دا غي مشکلات دا دي چې کله تاسو انسټالیشن وکړئ کنه دا غي مشکلات موږ سره دای چې هغه رجسټرډ نه وي لکه وګوره دا غي یو څو سټپس دي کنه چې کله تاسو سلیکټ USB سټوریج ډیوایس وخی دا غي نه پس پتا سره د قصیدا آپشنز دل درکې دا وګوره دا سمپل آپشنز تاسو لمه مخکې درکړي یو په یو دا کلیک ټیک مارک ان کول دی اف کول دا ویډیو تاسو وګوره پایسو فایل کې دنه نشتا دا ویډیو موجود ده دا غي د کاپی کول ضرورت نشته دی نو دا کارو کې بس نیکسٹ کا تاسو انسټالیشن اتوماتیکلی شروع شو بیا خره کې د یوزر نیم غواړي یوز ایکسپریس سیټینګ مت طریقې د تاسو راشته دی دا دي کنه مایکروسافټ اکاونټ اند سو ان دا دا یو اسانه یو ایزی طریقه ده د وینډوز 8 انسټالیشن د USB د لارې نه څه خاص داسې موضوع پکې نشته دی بس 8 GB یا 8 GB نه زیات USB پکار ده او بل وینډوز 8.1 ISO فایل پکار دی چې دا کله دا فایل تاسو سره موجودي تاسو کولای شئ چې د لارې نه د دې میتھډ نه ډېر په اسانه سره دا طریقې او دا یو په یو تاسو اپلای کړئ نو دا غي نه پس کوم دی اوس راځو چې کله وینډوز انسټال شي کله موږ کمپیوټر کې وینډوز انسټال کو نو دا وینډوز انسټالیشن نه پس کوم دی موږ څه کوو موږ دا وینډوز رجسټرډ کوو ولی رجسټرډ کوو ځکه چې یو خو تاسو رجسټریشن نه کړی دا رجسټرډ دی خو ماته پته نه چې دا څنګه تاسو رجسټرډ کړی دي ځکه دا سافټویر په خامخا چلوي یو خو تاسو کمپیوټر ته وایرس صحیح توګه باندې نه لګي بل دا چې تاسو کمپیوټر چټکې تیزه سره کار کوي بل دا چې تاسو رجسټرډ نه کړئ نو هر میاش په تاسو انسټالیشن کوي میاش پس په تاسو هغه بیا کار نه کوي تاسو انسټال انذر وینډوز نو تاسو بل وینډوز به انسټالوي نو چې کله تاسو وینډوز د USB د لارې انسټال کړئ نو باید چې دا غیر رجسټریشن خامخا تاسو کې یا ساته نن موضوع زموږ ډېر انټرېسټینګ ده او هغه موضوع څه ده زموږ how to register Windows 8.1 through Camspeco software so how to register څنګه به register کوم Windows 8.1 through Camspeco یا register Windows به څنګه register کو ګورئ کچره تاسو د کمپنی نه وینډوز پرچیز کړی اغستې می بیا خو تاسو ته آنلاین انټرنیټ کنیکشن پکار دی دا غي د لارې به تاسو کوي اب رجسټرډ کوي بیا کله کې تاسو یورپ کې یا یونایټډ سټیټ کې داسي چې ته خپل هم رجسټرډ کولای شئ خو چې د کمی کمپنی نه تا وینډوز اغستی هغه کمپنی ته ریکوېسټ وکړي د انټرنیټ په واسطه باندې او هغه به تعالی کې درکې هغه نه به رجسټرډ کی یو خدا طریقه ده اوس یو طریقې دا ده چې به مونږه
یو وینډوز انسټال کړی د خو کمپنی سره تعلق نه ساتي د یو ډیسک نمونږ خدای خبر څومره وینډوز انسټال وړي شو دا غیر رجسټریشن د پاره تار انټرنیټ کنیکشن نه دی پکار یو ډو ناٹ نیډ اني انټرنیټ کنیکشن نو مطلب مې دا دی چې کله مونږه رجسټریشن کوو کنه سو وداوت انټرنیټ د لارې مونږه رجسټریشن کولی شو وداوت انټرنیټ کنیکشن د لارې نه وداوت انټرنیټ کنیکشن د لارې نه مونږ ډېر په اسانه سره سکولی شو دلته رجسټریشن کولی شو انټرنیټ کنيمي اټس خبره نشته دی خو تاسو ته مو وی کنه یا ساتي چې کله تاسو د وینډوز رجسټریشن فایده سره سوال نه سوکته پوس کولی شي د وینډوز 8.1 د رجسټریشن فایده دا ده چې کله تاسو وینډوز رجسټرډ کې نو یو هغه تاسو سره کوم دي مختلف ستونزې مشکلات سره نه مخ کېږي بلکې تاسو سره انټي وایرس وی او کني خو ستا کمپیوټر ته وایرس نشي لګېږي ډېر د سافټویر دي چې تاسو وینډوز نه رجسټر کړي ا تاسو سره کار نه کوي په دې سٹارټ مینیو کې ډېر داسې اپلیکیشنز دي چې وینډوز تاسو رجسټر نه تاغه باندې ټکم نشي کولای کار په نشي کولای دلته نو ځکه مونږه دا وینډوز رجسټریشن خامخا کوو نو دا وینډوز رجسټریشن لپاره مونږه کوشش کوو چې ټول امپورټنٹ کم یو دا وداوت رجسټریشن دا د مونږ سره وګوره دا میتھډ دی امپورټنٹ یاد ساتئ چې مونږه وینډوز وداوت انټرنیټ کنیکشن سره دا وینډوز رجسټر کوما نو دا غیر لپاره ما سره خپل میتھډ او خپل طریقې دي چې د لارې نه کولای شو وی کین یوز them نو امپورټنٹ ما د زکه لیکل چې دا هم سره هر ځای کې موجود نه دی نو کوشش کوي چې تاسو ته یو سافټویر در کومه چې غزان سره خپل کمپیوټرو کې کېده او کلم چې تاسو وینډوز 8 پلس وینډوز 8.1 پلس افیس 2013 چې کلم تاسو رجسټریشن کوي د یو سافټویر په مدد سره ډېر په اسانه سره کولی شي ډېر ایزی طریقې سره ډېر اسانه توګه سره موږ دا وینډوز 8.1 چې کوم دی رجسټر کولی شو دا دروازه ته خلاص کلام ده बस ठीक है ना तो द विंडोज 8.1 और द ऑफिस 2013 रजिस्ट्रेशन چې کوم دی دا دواړه اټ ا ټایم کیږي په یو ځای باندې کیږي زه تاسو له بیا اوس رجسټر کوم طریقې د تاسو په کمپیوټر کې ته خېما نو اول تاسو کې ډېر ساده طریقه ده ډېر سمپل میتھډ دی یاد ساتئ ډېر کسانی اوس خو زما دا وینډوز رجسټرډ ده تاسو ته به څنګه پته لګي چې دا وینډوز اکټیویټډ دی یا نه ده رجسټرډ دی یا نه ده تاسو په دې دیس پی سي باندې رائټ کلیک کا او بیا راشئ دې نه پراپرټیز ته چې کلم تاسو پراپرټیز ته راشئ د پراپرټیز نه پس چې کوم دی وینډوز از اکټیویټډ وینډوز ما سره اکټیویټ شوی ده چې تاسو سره دلته وینډوز از ناٹ اکټیویټډ او دې ځای کې تعالی یو میسج درکې نو مطلب دا دی چې دا یو میسج دی تاسو ته خیم لګو مې انټرنیټ کنیکشن د لارې تاسو ته خیم چې کلم تاسو وینډوز رجسټرډ نی نو وګوره دغه یو میسج به تاسو درکې اسی آیډیا تاسو له کلیر کم درې کم دتا let me show you دغه سی ګوره یو ایمیج د خیم چې دغه سی به کنه تاسو له دغه یو میسج درکې the internet connection is really slow like slow دی like get the halo effect your image by the which Windows is not genuine या Windows 8 is not registered Windows 8 is not activated Windows is activated وګوره دا registered دا ساده simple خبره تو کما څنګه بتاسو کوي how to do them کم طریقې سره بدا وینډوز رجسټرډ کوي نو تاسو بدا سکارو کې چې یو سافټویر د نوم دی کیم سپیکو 9.2.3 فائنلی لیکل دی دا د پر دا سافټویر چې کوم ډیر انټرېسټینګ دی کیم سپیکو وته ویل کیږي دا یو سافټویر دی چې کله دا تاسو انسټال کړئ کنه نو دی لار نه تاسو وینډوز 8 ډیر پاسانه سره یا وینډوز 8 یا افیس 2013 ډیر پاسانه سره موږ رجسټر کولی شو لکه څنګه اول وداس کارو کې چې دا کیم سپیکو به تاسو انسټال وکړئ دا لک ټیم اخلي صرف کیم سپیکو انسټال کې او د دې لار نه تاسو دا وینډوز 8.1 او افیس 2013 چې کوم دی رجسټرډ کې زبراشم کیم سپیکو باندې ډبل کلیک کا او ګر دې کې تاسو ری د کیم سپیکو سیټ اپ په دې باندې ډبل کلیک کا تاسو او دا غي نه پس کوم دی
دا کیمسپیکو انسټالیشن ویزټ به تاسو له درکې. ها وګورئ آفیس 2013 and Windows 8 چې کوم دی دې لار نه ډېر په اسانه سره مونږه رجسټر کولی شو. تاسو به سوچ کوئ ډېر کسان چې کم کسانو انټي وایرس انسټال کړي کنه او روزانه اپډیټ کوي انټي وایرس یې صحیح کار کوي یا ساتي دا سافټویر بیا تاسو نشئ انسټالولی. نو سبا کې د خپل انټي وایرس چې کوم دی د یو لسو دقو دپاره منټس دپاره دا آف کې ډسیبل یې کې او بیا د هغې نه پس چې کله دا خپل کار وکړي بیا واپس انیبل کا. نو تاسو به راشئ وګوره د انټي وایرس چې عرض یې کې تاسو سره وګوره دا انټي وایرس دی اویسټ په دې رایټ کلیک کا او د اویسټ شیلډ کنټرول ته راشه ډسیبل فور 10 منټس. دا وګورئ که any انټي وایرس تاسو سره ډسیبل فور 10 منټس یې که دلته او دا یس کا. نو ګوره دا ما د یو لسو دقو دپاره څه که دا مې ډسیبل که چې دې کار پرېږدي. کیمسپیکو ته راشه بیا دا کیمسپیکو سیټ اپ ډاټ ایگزی ښکاري که نه دو فایل دا نشته دی دا زه ډېر کوم چې تاسو صرف دغه یو فایل دی په دې ډبل کلیک کا بس چې په دې ډبل کلیک کې نیکسټ یې که دی ځای نه I accept the agreement دا ټیک مارک آن کا او بیا نیکسټ کا نیکسټ یې کا نیکسټ and then automatically close the application, do not close the application and so on. With the following application or using file that are needed to be updated by setup. But then it's okay, do not close. Next take the tool software badi yo pa yo tal install ki. Simple. Ogore mat de da measure ki bas ignore kave taso. Kacha sar mak ke install no ignore ke o kuni no gore bas direct install yo file tas install ki. Chakale the installation barabar shi پیدا غینه پس مو سره سبل سیټ اپ ته بس او شروع شي اند دن بس دې فائنلایزینګ یو سو سټیپس تاسو نه اخلي نور څه داس خاص خبره نشته دی بس دا سمپل انسټالیشن. نو اول یاد ساتئ مونږ خبره دا وکړه چې وینډوز 8.1 بچ کم دی اب څنګه مونږ رجسټر کو بدون د انټرنیټ نه. نو سبا که تاسو نه څوک تاسو کې نو وته وای چې کیمسپیکو دا غیر لپاره یو سافټویر دی. کیمسپیکو سافټویر د لارې نه کچره تاسو سره انټرنیټ کنیکشن نه وي نو آفیس 2013 او وینډوز 8.1 په دې یو سافټویر باندې ډېر په اسانه او چټکه تیزی سره سکول شي دا رجسټر کول شي تاسو. دې د بلګوي ټکو دا صرف لکه زوزل درازم کلوز کوم بس دا انسټال دی بس ضرورت یې نشته تاسو سره د سټیپس صحیح ده کنه. زه په دې ځای کې رائټ په کلیک کوم دې طریقې ته وګورئ شابه سکرین ته ګورئ رائټ په کلیک کوم په دې ټاسک بار باندې ټاسک مینیجر ته براشم او دا غینه پس چې کوم دی وګورئ دا کیمسپیکو انسټال دی کنه دا وز ان ټاسک په کوم بس ضرورت نور ماته نشته کلوز کړئ سره چې کله دا کیمسپیکو تاسو بس ختم شي سٹارټ ته براشه وګورئ دې ځکه تاسو سره سافټویر دی اپس تراشه او دې ځکه تاسو سره دا انسټال شوی دی وګورئ دې سره یو اټوپیکو دی یو کیمسپیکو دی لمبه سره باندې کلیک کې کیمسپیکو باندې बस this is registered. Start again. बेरा रीजन अगर वापस दे ऑटो पी को तराशे देता रियली सिंपल उस पे ऑटो पी को सेलेक्ट के वास्ता बता कसे टीन होंगे की और स्टार्स विंडोज रजिस्टर दा सिंपल तरीके है मुसरा विंडोज या राइट क्लिक के दे के दिस पीसी बांधे प्रॉपर्टीज तराशे तासो गोरे देर पासाना सरा दा विंडोज 8.1 च कमे तासो रजिस्टर कोल शे दा यो आसान यो इजी मेथड दे कलम चे د چا کمپیوټر ته زر زر وایرس لګيږي مشکلات پکېږي کوشش کوي چې دا کیمسپیکو سافټویر انسټال کړئ او بس بیا اخر کې د سٹارټ مینیو ته راشه اول دا کیمسپیکو باندې کلیک کړئ او بیا دا غینه پس کوم دی اټو پیکو کلیک کړئ تاسو آفیس 2013 او وینډوز 8.1 با رجسټر شي څنګه بتاو ست پته لګي د کلم د پی سی باندې رائټ کلیک کړئ بیا پراپرټیز تراشه دي سه نه دلته وګوره وینډوز ایکټیویشن کې ایکټیویشن مطلب چې کار کوي Windows is activated Windows تاسو رسې توګه باندې کار کوي مطلب دا چې دا د Windows 8.1 او د Office installation یو اسانه طریقه وا چې موږ یو په یو د ځنه انسټالول شو